تابعی مبارک طاووس رحمہ اللہ، طاووس ابن کیسان جو تابعی دے، داسے خلق ورتا ناستی دا نصیحت پر تما دی چی جم تا نصیحت ہو کئی اب تو نصیحت بے خواہ متوجہ شے نصیحت در تک ہو توجہ سر ہے وہ رہے اور دا نصیحت دا قرآن کریم دا انجیل دا زبور دا تورات نہ نسائح ہو نہ چوڑو خلاصہ دا سمرا آسمانی کتابوں در آسمانی کتابوں دا نصیحتوں نہ چوڑو خلاصہ تابعین دا سے خلق تابعین جدا صحابہ کرام و بلا واسطہ شاگردان خلق متوجہ شو زکر دیر قیمتی خبر تاسو ته یا قیمتی اخکاری یا بنا اخکاری وش قیمتی برا تا دا سے خبر ال اخکارشی دا خبر برا تا ال قیمتی اخکارشی جدا خبر زخبر زند پارا اور چا دا پارا او کدا خبر زدی دا پارا اور ما چھ پدے بلے اور تین کم پدے بلے اور چسمان کم بیدا دا خبر زمان پا نظر کے قیمتی نا اللہ دن دا سے حالت نو ساتی ورطا ہوئی اگر دری خبری دی پا اگر دری خبر ہو کہ یو خبر دالا چھ اللہ نا دا سے یارے گا جلوت و خلوت کے دا سے یا رستہ پزر کے دبل چاک کلم ناراضی اللہ نہ دا سے یا رے گا جان لے او کم مجمع کے ناستے دا سے یا رستہ پزر کے دبل مخلوق نا نہیں او ناراضی دا سے یا رضی اللہ زمان پزرنوں کے پیدا کی دویم خبر ہے دو کا چلوں اللہ نہ تم دا سے کہوا اللہ نہ تم دومر ڈیرا کہوا رجا ورت ہوئی چدا غیر اپ غالب نشی دا غیر اپ کہ یار غالب شو بیا بن نو امیدی رہشی بیا بس رہشی بیا بن امیدی رہشی بیا بچا مست زا آسم غر کی باجی خلق کوئی کہ مڑا آسم ور لو یو آسیم ڈوبیو خدای دین کی اللہ دے اندر ڈوبے دو نہ بچ کی اللہ دے تو مسلمانان دے غرق دو نہ بچ کی نم دا راتن کے نسل دے اللہ بچ کی پوچھ تا خدا نو می دے خبر دی ولید نو می دے شکار شوی او بیا درے ما خبر ہے ورتا دو کام چدا آسمانی کتابونو دا نصیحتونو نچوڑو خلاصہ دا ہائے ہائے دے خلق لاغ سے خواہ کر سچ اخبر زان لا خواہ ہے مسلمان لاغ سے خواہ کر سچ اخبر زان لا خواہ ہے سو خبر ہے شو او دا سلوے سڑے دے دا سلوے سڑے دے دا حد خبر میں آتا مختبو کن تاسو نو خانو دا نفلی اجونو تس ضرورت دے ستا او دا دم را دیر والی تا پی سیدی پا دے نورو سی ضرور لگے اللہ دو بخا دیتا اوس ابن کیسان سلوے خاجا کر سو حاجا سو سلویخت حج اکلو سلویخت سلویختم حج دا عرفات حاضری اوشوا عرفات نو واپس شو نور پہ واتن اپس مزدلفی تر آگے مزدلفہ کے دا ماسخوتن پہ وقت کے دا ماخام ہو دا ماسخوتن موز مشعر حرام سر نزدی ڈاگا کے اوکر دغه منظور نه پس آرام کوي سملاستو تربیه وای
پوشه او د اجل دای ته لبیک او وفات شي. نو مزدلفه پشپا مزدلفه کی د احرام په حالت کی د تلبیه وینا په وخت کی د عرفات حاضر نه بس وفات شي. تاسو لوی سره ما په خبره پوشه رښتیا وایي د داسې خلکو نصیحتونه ولوی نه الله دې دغه لویو نصیحتونو سره مونږ بیکار او کمزور مسلمانانو ته فایده را نصیب کړي چې مونږ ته فایده واخلو. دا یاد وساتو هر حالت کې الله نه یریږو. خدا یاره مې زبانی جمع خرچ نه پر رښتیا یریږم. هر حالت کې الله نه تم کوم. خدا تما داسې نه کلکه تم چې هغه یاره پہ غالب بشي. او هر حالت کې هر حالت کې سچ ځان لخوا خوم هغه بل لخوا خوم سچ ځان لخوا خوم هغه بل لخوا خوم صحیح.